په داسې حال کې چې د شمالي کوریا او جنوبي کوریا مشران سره ویني په پیانګیانګ کې په زرګونو خلک لارو کوڅو ته راوتي دي او د دواړو هیوادونو د یو کېدو په اړه یې شعارونه ورکړي. د شمالي کوریا واکمن کیم جونګ اون او د جنوبي کوریا ولسمشر مون جای ان با په ملاقات کې د جوهري مذاکراتو په بیا تازه کولو او د دواړو هیوادونو ترمنځ د روغې جوړې په موضوعاتو خبرې کوي. د هنګري وزیر اعظم ویکټر اوربان او د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوټین په ماسکو کې سره لیدلي دي. پر دغه مهال د روسیې ولسمشر ویلي چې هنګري د روسیې مهم ملګری دی. بې له څه شکه هنګري په اروپا کې د روس یو مهم ملګری هیواد دی او د دواړو هیوادونو اړیکې په هر میدان کې پر مخ روانې دي. د هنګري وزیر اعظم اوربان ویلي هنګري ښه او باوري ملګرو ته اړتیا لري او خوشحاله دی چې د روسیې سره تر کلونو باوري اړیکې لرلې دي. په سویټزرلینډ کې د ویوې ویژوال آرټس په نامه د هنري کارونو میله دوام لري. په دې میله کې د نړۍ د 19 هیوادونو 58 هنرمندان برخه اخلي او د 1 شپېته هنري نمونو په وسیله د خپل هنر څرګندونه کوي.